बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन मोږ डिस्कस को په एक्सेल क्लास 10 کې موږ ویلو کنه یوزر ډیفاینډ فنکشن. نن موږ وایو چې how to use excel worksheet function in VBA. چې دا current worksheet function تاسو په VBA کې به سره رقم یوټیلایز کوئ. تاسو ویل دي equal to sum کنه. زم چې دا sum یا دا sum if یا مختلف فنکشن دي دا موږ څنګه به په ورکشیټ کې یوټیلایز کوو. دا غیله لپاره ګوره دلته زری کوم چې یو فنکشن تاسو ته ما د اډ په نوم باندې لاس درس کې کریټ کړو. یادوم دی هغه هم دلته دوباره کریټ کوم ویژوال بیسیک سلیکټ وکړئ. انسرټ سلیکټ نیو ماډیول کې بدل ته موږ سلیکټ کو چې زری کوم فنکشن پبلک فنکشن ټیک شوز اډ پدې کې مال سونه ویریبل بدی جمع کوي. ټیک دا غور کې دلته پاس کوم a is double. ټیک دا b is سونه ویریبل چې تاسو بازار کې دا درې ویریبل کار دي. c is double زه چې سلور دې کار دي. d is double او دا سم فنکشن دا add فنکشن په خپل سوي دا add فنکشن په خپل او ما ډبل وي دا به انټیجر نشي غوښتل به ایرر درکړي. نو شې زما سره پبلک فنکشن اډ دا اډ مې یو فنکشن واغستو. ټیک ده پدې کې سو ویریبل پیرامیټرز کې پاس کوم 4 ویریبل پیرامیټر کې پاس کوم. څنګه چې تاسو سی کې لیکي انټیجر a انټیجر b انټیجر c انټیجر یا ډبل a ډبل b ډبل ته به سره اخره کې لیکي a is ډبل او سم سره مې اخره کې څه لیکل a is ډبل. په c کې تاسو سٹارټ کې لیکي چې ډبل a دلته به دلته پدې سٹارټ بیا نیکسټ دې کې ګوره پرون تاسو تماري کلو دغه سیم کولای شي چې یو ویریبل واخلم. ویریبل به سره رقم اخلم. اول به ولیکم ډیم ټیک ده او بیا به ولیکم سپوز سم لپاره د ویریبل اخلم څه به ولیکم s او بیا مخکې ولیکم s دا s ماستر څه شي شو ویریبل شو. د دې ډیټا ټایپ څه شي دی د اس ډیټا ټایپ چې دی هغه ډبل دی. یعنی دې کې به کوم قسم ویلیو سٹور کیږي ډبل یعنی فلوټ ویلیوز دا اشاریه چې په کوم کې راځي هغه ویلیوز په ټول په دې کې سٹور کیږي. یو طریقه دا زه اصول کوم s = a + b + c + d او بیا c اوټ تاسو به c کې لیکل کړئ. c اوټ s په ولیکو دلته هغه شانتي نشي لیکل دا بس لیکي add دا چې کوم د فنکشن نوم وي = s بس صرف د څه اوس به دا فنکشن کار کوي. دا د اور کې نه لیکلي ګوره دا کمنټس کې او دا کمنټ شو. د کمنټس لپاره ورکول لپاره دا طریقه ټیک دلته ډبل سلیش دلته کار نه کوي. دلته څه کار کوي دلته تاسو لیکي جست دا اپاستروفي ولا کاما چې دا بوله کوي بس دا کمنټ شو. اوس دا سټیټمنټ مې ورګه نه لیکلي دا کمنټ شو. دا به کمپایلر نه ریډ کوي. ټیک ده اوس راځم دلته ایکسل دلته کلیک کې زی اس کو = add فنکشن خوشتا خو کار بسنه کې 3 4 5 6 سو ویلیو ریټرن کوي او ما 0 ریټرن کوي. ولې چې دلته انسر ورکې سی اوټ سټیټمنټ ورکې نشته. نو چې زه ورکې سی اوټ ولیکم ان add = s چې بهر ته تاسو ورکول غواړئ هغه دې کې لیکي. اوس ایکسل کې سلیکټ کوم دا فارمولا 4 ویلیوز باندې جمع کوي کنه. یو طریقه دا چې زه دا میتھډ یوز کوم. دویم میتھډ دا دی دا ډول د هغه کمنټس کوي. درېمه بل طریقه دا ده چې په دې اس کې دا نه دا اس ویریبل وکړه غسته دی کړه s = څه ولیکم اپلیکیشن دا ورکشیټ فنکشن سم استعمالوم. ټیک ده ډاټ ورکشیټ خپل راځي کده راځي ورکشیټ فنکشن ډاټ کوم یو فنکشن د ورکشیټ استعمال دا ګوره ټول فنکشن دا مو ویل دي کنه end شو ساين شو ایوریج شو دا هغه فنکشن چې ټول مو ویل دي زیات تر دي. سلیکټ کوم ورکې سم فنکشن ورکشته کنه سونه چې د سم سره ریلیټډ فنکشن دي ټول راځي کاما. نو دې کې څه لیکم a b c d اوس په دا ما شانتي کار کوي چې دا فنکشن څه کار کوي دا ویلیوز a b + a b c d دا مال څه کوي جمع کوي. نو دې لپاره ما څه استعمال کو ورکشیټ فنکشن. دلته ګوره تاسو هم کتل چې سم فنکشن کې ټوټل څونه ویلیوز راځي 30 دیرش ویلیوز راځي. سم کې درنه ټوټل څونه ویلیوز پاس کولای شي دیرش. چې کله نمبرز د دیرش نه سیوا شي بیا سم فنکشن کار نه کوي. یا سم فنکشن دا شان چې اف کنډیشن دی هغه چې د وونه سیوا شي بیا کار کوي نستډ اف
چې د وونه سیوا شي بیا یو په ایکسل کې دنه بیا کار نه کوي البته کو تاسو بیا فردر استعمالول غواړئ یو ماغه فنکشن بدل ته په وی بی ای کې یوز کوي ولته به کال کوي البته بیا اتوماتیکلی کار کوي دا د ما سره شو ورکشیټ فنکشن ډاټ سموزل ته کلیک کی نو ماغه فنکشن دا اډ ماغه شانتي کار کوي سیملر اوس خو زیرو انسر درکې کړه ها دلته دا اس کوم ډیسپلی کړل نه دي کنه اس سره بس کو اډ از ایکوال ټو اس دا مو لیکل ته کلیک کی and select اوس څه کې دا فنکشن نو ته واه شانتي 18 چې څه دی ایډیشن راځي هغه مو ته جمع کړئ فرش و دی باندې نو دا ما کوم یو فنکشن یوټیلایز کو او ما سم فنکشن وی یوټیلایز کو چې کوم د ورکشیټ فنکشن نو چې د ورکشیټ هر یو فنکشن تاسو استعمالول غواړئ یعنی تاسو ګوره بدل پرسنټیج لپاره فنکشن یوز کړئ دوباره یوز کوم دی خو ګوره دلته لیکم پبلک فنکشن پرسنټیج پی آر نو هغه ټیک ده یا پوره ولیکئ پرسنټیج او دې کې زما سره دوه ویلیوز په پاس کیږي اولنۍ ویلیوز به ما سره پاس کیږي پس نو باندې مارکس چې ټوټل یو مارکس په پاس کیږي مارکس از انټیجر ټیک د مارکس ما سره کوم یو ټایپ وي بلکې ډبل یې واخلئ څنګه چې ډبل او دویم ما سره پاس کیږي دې کې ټوټل مارکس دویم بس پاس کیږي ټوټل مارکس از ډبل او دا خپل پرسنټیج فنکشن چې ادام څه دی ډبل نو ګوره دلته باندې کیو لیکو اوس دې کې بدل سری کوم پرسنټیج د څه برابر دلته وایي چې پرسنټیج is equal to marks multiplied by 100 divided by total من variable اغسطه دي او marks من variable اغسطه اوس دا بس رقم کیږي دی خو ګوره دلته لیکم زه ګوره نیم دلته لیکم marks خپل marks انټر کړئ ټیک ده او دلته لیکم چې دا غي ټوټل مارکس مونږ ته انټر شي ټوټل مارکس دلته سره انټر کوم پرسنټیج نو ګوره دلته زما مارکس انټر کوم 356 دلته انټر کوم چې ټوټل نمبر یې څونه دي 600 دلته زما مارکس هغه دي 455 ټوټل نمبر یې څونه دي 600 ٹھیک ده تاسو یې परसेंटेज का कोड कियो इन पाने दो वेरिएबल मतलब का परसेंटेज की वैल्यू लेंगे ठीक है उस परसेंटेज हाउस देख पकले कि तजली का इज इक्वल टू परसेंटेज फंक्शन स्टावर की करना परसेंटेज सेलेक्ट की अव्वल बार किसे सेलेक्ट करें मार्क्स को सेलेक्ट करें या काम अद्वैन बार किसे सेलेक्ट करें टोटल मार्क्स देखो चलता माधवा वेरिएबल पास करी दि कि पैरामीटर्स के विधवा वैल्यूज वर करी नو څو ګوره د اشاری نه پسونه ډیجیټ ماته ډیسپلی کی مور دین دیم چې جس ماته 2 ډیجیټ ډیسپلی شي دا دوه ډیر ډیجیټ د ماته نه ډیسپلی کیږي په نشپږ یا لاس دوه ډیجیټ چې څونه وی تاسو سره ټول ډیسپلی کیږي څونه چې تاسو سره سایز سی وی دا شانتي زیات ډیجیټ مونږ ته ډیسپلی کیږي کنټرول ډی کا خریته نو مختلف ډیجیټ تاسو سره ډیسپلی کیږي دلته سلیکټ کوم زه سپوز 548 شپږ سوه کنټرول ډی موږ د په دې فارمیټ کې شو کیږي چې ډیوایډډ بای 600 زم چې د اشاری نه پس ماته 100 ډیجیټ ډیسپلی کیږي دوه دی ډیسپلی کیږي یاد راته یو یا یو نه ډیسپلی کیږي د لپاره څه فنکشن مو یوز کړو راوند فنکشن مو یوز کړو نو راوند فنکشن زه دې کې نه اپلای کوم زه چې زه چا د پروجیکټ کوم بل چا د څه کوم پروجیکټ کوم نه بدل د بار بار خپل ځان راوند فنکشن نشي استعمالولای کنه زم چې دا پرسنټیج فنکشن ولا اتوماتیکلی څه کریټ کوي راوندینګ ولا دا بخپل کوي دلته به سلیکټ کې دي چې براش دلته وولي کې دلته به هم دې کې وولي کې چې اپلیکیشن دلته به وولي کې اپلیکیشن ډاټ ورکشیټ شتور کې ورکشیټ فنکشن بیا وولي کې ډاټ کوم یو فنکشن یوز کې راوند د راوند فنکشن سینټیکس د یاد دي خو وګورئ د راوند فنکشن سینټیکس دی چې دې لیکم از ایکوال ټو راوند اور بور کې نمبر لیکم نمبر سره زما سره دا نمبر دی او دویم کامه اشاری نه پس 2 ډیجیټ ډیسپلی کیږي 2 ډیجیټ یا 300 چې تاسو ورکول غواړئ نو سره 60 پوینټ په دې طریقه باندې ډیسپلی کیږي نو دا شان دي دلته زی اپلای کوم اول وسلی کې تاسو ډاټ راوند بیا دا اول ګوره زما سره دا فارمول چې دی دا بریکټ کې ولیکي هغه فارمول به څه کې ولیکو بریکټ کې ولیکو
او بیا کامه یا دې خو ګورې دا به تاسو ته بیا اوږد ښکاري چې دا دې څه وکړو دلته په دې طریقه اول دلته یو ویریبل خلم ډیم پی ایس صفر نوم باندې ویریبل واغستو ډیم پی ایس ډبل او دا ویلیو دا فارموله پسې کې سٹور کومه پی کې ور ماته اوس دا هیڅ قسم ډیسپلی نه راکې دا پی به ماته هیڅ قسم ډیسپلی نه راکې یا له براته ډیسپلی راکې چې د سیولې کوم پرسنټیج از ایکوال ټو پی ان سی اوټ پی چو دا څه ډیسپلی راکې کړه خو زم چې دا پی ماته شو کېږي دا پی دی ماته په دې طریقه نه شو کېږي دا دی ماته څه کېږي اول دی راوند کېږي دا پی نو اول دی کولی کې اپلیکیشن ډاټ ورکشیټ function dot round round dot round اول به سولې کې پرسنټیج بیا کام او کې سړي کوم ورکی 2 لیکم چې 2 ډیجټ ماته شو کول اشاره نه پس 2 ډیجټ ډیسپلی کوا 2 ډیجټ ماته ډیسپلی کوا ډبل ایکوال ٹھیک شو دلته اوس کلیک کې او سلیکټ کړه اشاره نه پس 2 ډیجټ ډیسپلی کیږي 2 ډیجټ ماته ډیسپلی کیږي نو ګور اول مې د پرسنټیج فارموله په یو ویریبل کې سٹور کړم یو ویریبل کې پی په نوم باندې ویریبل واغستو هغه کې دا پرسنټیج سٹور کو او بیا مې دا پی ډایرکټ ډیسپلی نه کو پرسنټیج از ایکوال ټو پی به نو اول مې راوند کو بیا مې ډیسپلی نو راوند فنکشن کې پی ډیسپلی کا ور سره د اشاره نه په 100 ډیجټ ډیسپلی کا دوا کو تاسو غواړئ چې 3 ډیجټ ډیسپلی شي سلیکټ کړئ د اشاره نه په 100 ډیجټ ډیسپلی کیږي انټر کې 100 ډیجټ سی اوس 3 ډیجټ څو 0 حساب 0 کو 0 بیا نه خېل د 0 سلیکټ کا سلیکټ 0 اوس دلته چک کړئ اوس شو کېږي ورته یو ډیجټ مو ته ډیسپلی کېږي نو په دې طریقې تاسو کولای شئ چې څونه ډیجټ ډیسپلی کول غواړئ هغه هلته نه سلیکټ کړئ نو دا څه دی چې کله هم تاسو غواړئ چې د ورکشیټ یو فنکشن استعمالوم اوس ګوره دې له موږ راوډینګ څنګه کو خپل چې اشاره نه بس موږ 100 ډیجټ ډیسپلی کوه دوا اګران دي کنه نو بهتر طریقه سره چې موږ سره لړی فنکشن موجود دی په ورکشیټ کې هغه دلته استعمال کوم دا غي د استعمال طریقه سره اول بولی کې کیورډ اپلیکیشن بیا ډاټ اپریټر ډاټ ورکشیټ فنکشن به بیا ولیکو بیا چې د کوم فنکشن نوم لیکل غواړي هغه بیا ولیکو موږ ته هغه فنکشن اسایمنت در کومه دی بل کلاس پورې دا اسایمنت در کوم دی بل کلاس پورې ټیک ده زه بیا راځم چې کومه ده د دویم کلاس سره راځم وصل ته ایگزام شروع کوم پیپر ده ټیک ده دلته ځلی کوم ها زه سر کلاس خلک دی دا نه ځای نشته زه سر د کلاس نیم دلته باقي ځاسو دي کې پروډکټ بلکې ځای امپلای والا ټیک ده نیم دلته ځلی کوم امپلای نیم ټیک ده امپلای پی نیم دلته لیکم دا هغه ایڈریس بلکې دا هغه لیکم پوسټ په کوم پوسټ باندې هغه کار کوي ټیک ده دلته لیکم سیلری ټیک شو اول تاسو دا کیلکولیټ کې چې دا هغه یو اساینمنت دا دی چې دا وذ وی بی خو وی بی کوډ به یوز کوي وی بی کوډ ورکه تاسو یوز کوي دا سلور ویلیوز به تاسو خپل انټر کوي چې سپوز د سیلری پر هر سیلری سونه ده پر هر سیلری د مو سره جوړیږي $10 سوري او ریټ یې سونه دی دلته ما دواړه لیکلي سونه هار دی ډیوټي کړی ټیک ده ټوټل هار او ریټ یې سونه دی $10 او سو ګنټي ډیوټي کړی ده سپوز 8 هارز ډیوټي کړی ده ټیک ده د یو ورځې سیلری سونه رااله از ایکوال ټو دا ملټیپلای بای 80 ٹھیک شو سره به دا پر منت ملټیپلای بای 30 بوګي دې سره وسه سره په 30 دې ټول په وی بی کې ځان د فنکشن جوړ کړي یا هر یو ته په وی بی کې ځان ته فنکشن جوړ کړي پر منت پر باندې پر ډے پر باندې پر منت پر باندې او پر ایئر پر باندې چې یو بل سره ضربېږي ټول په یو بل ډیپند کی په یو بل باندې به ضربېږي دا شانتي بل فنکشن تاسو یو د خپلو کې کړه دا شان بل فنکشن وو کې چې سلیکټ کوم بل طرف اس ورکی ګران دی وی بی کې به وکي دلته سلیکټ کې کوی بی کې نشي کولای به سی کې وکي چې په کولای شي کنه دلته پوسټ د ما سره د سیلری ده سیلری ټیک ده سیلری کې د ګوره دلته د موږ سره دې کې مخکې فردر سلیکټ کې چې د سونه ایکسپنسز کړی دي هغه به د سیلری نه
ماینس کیږي دلته څه سلیکټ شوی دی بونس چې دلته موږ څونه ورکو بونس ورکو ٹھیک شو دا بونس په سیلری سره جمع کیږي بونس په سره جمع کیږي او ایکسپنسز به بونس په سره جمع کیږي او ایکسپنسز به ماینس کیږي ٹھیک ده او دریم د سره سره شي नेट सैलरी राशि دا تاسو سپلای کې ټیک د بیا د څه کوم